السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتعز من تشاء وتذل من تشاء. درنو خجو کتن کو نن ٹاپک دی اغی حوالے سر دے سوکچی دی بل پہ عزت پسی لگیا وی دی بل پہ بزتے پسی لگیا وی او کوشش کئی جی ارا ز سرنگی دی تز ذلت و رسوما و عزت اد خراب کما ټول نوال ز تو ټول ته خوشم دی دی ما تایر علی یوټیوب چینل کې چا جی چینل لی سبسکرائب کړي نو سے سبسکرائب کې او شش کمنټو نم په خیره کې را تا کوي زمين سونه ما غلطي کیدلې شي او دنن ویډیو چې کوم دا دو اصل کې مو ډیر مخ کی سوچ کړو او اغه ټیم کی ایمو په عزت پسې سوک لګیاو پیک ایډیو په هوري سره د نن مو ټاپک ته او زکه می د قران دغه سو الفاظ په پیل کې او وی چې په دغه کې الله چې کوم ده هغه سپو یی چې را عزت زویر کوون کې مو ذلت زویر کوون کې خو اغی ٹیم کے میں پدی جوڑا نہ کچھ خالق بھی جیرا دو ازون دے پورا ازو شای استعمال ای نو زکی ای خو دی سو ریزو نا پدی فیس بک و سوشل میڈیا بانے بتا سیوی نے بلکہ دیر ٹیم نا دا سلسلہ رہو نا دا چی دا سی نازے با ویڈیو او خیجی فیس بک تا چی اغا دی مجا دی اغا سر تلوک لری دی کلی سرہ او پاغی کی بیا وپیک ایڈی جوڑا شی او اغا اغا شے بے خیجی نو زکا مو پا دی شروعات کی و تو عزو من تشا و تو ذلو من تشا اغا استعمال گو چی زا پا دی خال گو تی ریان ما چی اللہ تعالی پا واضح طور باندی لی دی چی ارا ایزاتم زدی ویرکون کے ما او ذلاتم زدی ویرکون کے ما که یو کس تا اللہ پو که ایزاد او غوڑی ایزاد چی زبیر کو ما دی دنیا هر انسان دی لگیشی پا غب پسی او دی چی یه دوز بزت کو ما نو یاد سو تی زکی نشی کوله چی دی اللہ خبر درویغ نشی کی دلی او که دی دنیا ټول انسانان لگه شی چیز دی پلانکی تی ازاد بیر کاما او اللہ غیط دی زلات ایرادا کردی وی نو که دا طول رغون چی ازاد نشی بیر کاما ولی ویلی چی اللہ غیط دی ازاد ایرادا کردی وی نو زدگی پیک ایڈیا ولتی اما زیاما جی پا دی کلی که واحد بزاو ما چی دی مارا زیاد ایڈیا پاڑو چا پسی جوڑی شی بی ندی ویلی چی ادی خبرو دی واجینا پا اغا ایڈیو کی دی مو پرسنل دم را لکا اغای دی زون نا یو کسی جوڑی کی ویرکڑی دی گنا چی زدو ستیل نشم خو ما پریشل او ما کوا ویلی کوا کمو تا اللہ دی ازاد پا نظر کتلی وی نو دا ایڈیو ما ایڈیو سشیده مانا دا ایو اغا او کما تا اللہ پا زلات پا نظرو گوری کنا تی ما جوڑا و ما تا پا زلات رگی او دا گا دے زنوست ما دلتا کی ایتو سے پا مخ کی لگیا مخ پل سوشل ورک کو ماو خبر رو نا دا نو اوز دا موجودہ ٹیم کی مو دا پا دی پسی اوکلا چی دی بل پی زاد پسی خالق لگی دی خپل تا می پروام نو واقع تیر پیر کی دیش نوری جوڑی جی نو سو ویڈیو گانے خوری شوی دی اوال خو آغا ویڈیو گانو والا چاچی دا جوڑی کری دی یو گنام کئی یو بلفسی پوسا فخرم گئی ورا اوہ گنا چکم دا اللہ پوک غفور رحیم زود تے مب کئی دیتا ہر ٹیم خو کتا پا گنا بانے پخر کئی نو دا دارے کو گرا او گاڑا چی اللہ تو رگی رہی پازوک کے نو چیو تو گناہ کے زون نا دی ویڈیو لگے کڑی دا آکے
زه دغه ویډیو ګان ولته یا ما چیرې به هوتا څنګه الله په دې عزت پر نظر وګوري څنګه یو ګناه ده الله دې ټول تنه وسوتی پټه پټې بونه دنیا لګې ده کوي بے دی اللہ نہ مپیو گوڑی اللہ بھی موب کی خو جی تو دی زون نہ ویڈیو ریکارڈ کلا او بے آتی ہے چی بس لکا دوی مو سر دا دا حس کلا دی تو سر نیوی دا بو وانے وارز روزی کئی وہ سرکا بل سرکا بل سرکا ان زون نہ ریکارڈ برکشی موبائل برکشی پلان کیا ڈنگ ہے پا غلطے تا نو خیجی نو اوال خود غیتا پکور دی چیرا دا شی شی بلکل زون ریکارڈ پورا اوال گناہ کوی ما او که ډیر شیطان په سار رخصتی وي نو به زون ریکارډینګ زیش تکي ویل خپل زون په خپل شرمای به زه هغه پک ایډیا ولته یما موږ هم ډیر سودا خالق دی پک ایډیا ته نو سوچي دی بو سخیږي سبو خیږي نو یو کاس چې نوم پک وی پک ته وته یای چې پک ایډی پک مطلب جیلی نو هغه په خبرو ته څنګه یقین کوي نو پلیز زه د پک ایډیا والا ته نن ریکویسٹ کوم د کلی په سطح باندې مو پسې چې څوک لګای دی وي بس ایموج عزت الله تعالی ایمو دا یقین دی چې الله په لوس کې دی خو کم از کم زه دغه ته دا یاما چې مخامخ راشه یو اصلاح په طور باندې ما ویډیو قسم کې چې موږ وکا کیدای شي الله ته په واجه باندې چاته هدایت نصیب کړي چې نه درنه کیږي کته دا یې چې را زه دې په ذریعه باندې دته ذلت ویل کوم نو دا یو څه ده دا به د تونه وځي چې هر کله وي وځي به درنه که نن دی که سبو دی که تونه دی که توپ خندون کې دی چا نه دی وځي به دا ځکه چې دا د الله وعده ده نو چې د الله یوه وعده ده نو ته دې هغې ویلي هغه سره زور کوشش کوي زه خپلو خلکو ته یم چې یو ایډیا ته تاسو یایې چې تو پیک ته نو چې ریکویسټ نوی دراسته ولې نو تو به اکسپټ کړی وي چې ودر دې ته وسخیږي وګوره په پک ایډیا کې ډېر معزز خلک یغې سره پرینډ وي دوستانی وي یغې سره مطلب پرینډ ریکویسټ ور سره ډایرک اکسپټ کی ها ګوري چې ودر دې وسخیږي ها چې وګیږي به چې کوم دې بل سره شیر کی چې پرون کی ته دوه خطلې ډینګ کی ته دوه خطلې او زه ته په ګارانټي ما چې د کوم کو سونی دغه سره پرند وی سبو دی هغه پسې هغه خیجولی وی بل لست په بل پسې خیجولی وی بل ای دوله ګوري او دو دی بل ول ګوري بس ادلی بدلی د لګیا دا نو موږ په کله پدې پوي جو یو ریکوست ته چاره واستو چې کی کا ورن نه وزا چې آیا د اصليات شتا یا نشتا پټو یې څنګه دی باج څنګه خلکو پټو بدل لګولې وی خو آی ڈی ریئل آی ڈی وی وی ګورا ار ستو ته پاته ولګي غ فرندز ګورا چې کوم صحیح خالق دی صحیح نه دی نو الله بوتا تا اغا خدل ته کی چې کوم د ار سره نو الله پلون کې ډی رو ودا پلون کې پسی لګه ډینګ کې ډی رو ته پډینګ کې پسی لګه او بل رسته چې کوم د پتا پسی به آی وای ڈی رو تی وی لګه وی نو ته کوم یو بل عزت تغلی وی لګه یو زیتو ولا ګور ته مولا ګورا او یقین پته سي کو چې لکه دو رشته دي او یا یو چې دو پیک آی ڈی دا پیک پته بیل یې یو چې جیلی آی ڈی دا نو اوس جیلی چې چا مخ جیلی وی اته تسنګ اصليات شلې شي عجیبا ونه کې خلکو کې راګیر یو عجیبا ونه سوچ کې راګیر یو زه دغه کوم چې دا پیک آی ڈی جوړی هغه ته مو ریکوست وکړو خو چې کوم اکسپټ کوون کی دي کوم چې کتون کی دي برابر شامل دي ته و جیلی سړی څنګه یغه مخ جلی ده یغه ایډی جلی ده ګړ ور په خلکو بس خیږي ته څنګه یغه ریکوست اکسپټ کړي ته چوکي سب هو ته بل ته ولو کی دغه مو یا خپل دي شي ته بڑھا و بیر کا خپل بل هیڅ څوک نه مو یا خپل بیر کا مو یا دی پک ایډیا ونه د سي اغه جوړ کو چې هر سړی په پسې لګي دښمن هر سړی په زی بس ای دا پاتا را چیارا سو کسان تا ریکویس روز دوا و بس خوراوارا خوراوا نو اخیر بطر کم دا چلی جی مو عزت مندو پا دی بانی سو چوکے پی کرو کے و بند که دو خبری بند که دو خبری
ډیره مهرباني. په لوی الله وسپارم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.